السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو دوستانو الله مې روغ رمټ خوش خوشاله لره محترمینو کچیر تاسو ایډا وډیشن سی اس 6 د خپل کمپیوټر څخه باسي خرابوي مطلب د کمپیوټر څخه لری کوي په دې طریقه باندې به وباسي ورزو د ویډیو د شروع کول په نور اندلته چرالم په دې کې کنټرول پینل دا مې وایي په کنټرول پینل کې مې پرګرام زو وایي دلته مې بیا دا وایي وز دلته دا ایډا وډیشن سی اس 6 تی پر دې به یو کلیک ولګې دلته ور یونستال یونستال وو دا بٹن وو وز به دې ځان په خپل دې ته برابر کی چې دې د کمپیوټر څخه وو زی ختم سی کلوز وز دې د کمپیوټر څخه وو واتی ګوره چې پر دې ځای باندې وو د دې ځا څخه ختم سلو چې په کمپیوټر کې په کم ځای کې راغځا څخه به هم ان شاء الله د ځان ختمي دا دې دلته ولو د دې ځا څخه هم ختم سلو بس دغه طریقه چې دا د کمپیوټر څخه د ایډا وډیشن سی اس 6 یا د بل پروګرام چې کوم پروګرام تاسو په کمپیوټر کې انسټال کړی وي هغه هر پروګرام په دا طریقه باندې وځي نو در بل ویډیو پوری اجازه غواړم السلام علیکم ورحمت الله